پاستا سو کا تشینوارو علاقہ کے افریدو علاقہ کے ہم پا جام کے ہم لنڈی کوتل کے راغلی اولر پرتاسی ما کم شلمان لہ دلتا کے مونگا پا سپین کلی کیو او پا سکول کی مونگا چونکہ ما پروگرام کے دا جنڈر ہم دیر اہمیت لری ما شمانے دا پرائیمری آغا یتیمانے غریبا زیادتر پاکی یتیمانی دی زیادتر پاکی داس غریبا دی چه بلکل سکول کتاب او دام نشی خشتای اغام ایدنٹیفائی کری ما سر توتل دی 100,000 روپے چلو ناول ما شمانو دا 100,000 روپے ورکو ما غنباد عالمین یا رب العالمین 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 الحمدللہ پا شلو جینا کولا مونگ 15,000 روپے ورکے شپاکا حساب کتاب کا پیرا کا دا 100,000 روپے مونگا شلمان لراوڑی دا جینا کو حقو خاما خامی اور کولی زکا چھے دلتا ہو سرکاری توڑو پوری زلیل ای غریب پریدا چھے گوڑا پو وقت لی کام شلمان جینا کو کی تقسیم شوی 100,000 روپے 50,000 امانتو حیات آباد والا 20,000 امانتو حکیم خان جنرل سٹور کے لنڈی کوتل بازار کی موصول کرا اور 20,000 لاہور والا امانتو بینک اکاؤنٹ باندھے ابلوز راغلے اور 10,000 روپے یو کے نمالا پہ ویسٹرن یونین باندھے راغلے بھی الحمدللہ مونگا غرض صرف دانه دی چې چامخ کار شي ای چامخ به مرته کار نه شي چهره به مرته کار نه شي خو اماونت هم ځکه ارته کاره که چې دا امانت په تو لګي چې ځای په ځای ورسید ځکه چې په دې میدان کې خلکو داسې چې مطلب څه پروف او ثبوت پر سره نو دا دنیا نظام داسې جوړ شوی دی چې هر شی به پروف او ثبوت سره کوي یعنی الحمدلله الله ته پته ده په دې کار کې مونږ خپل وسایل خرج کوو او څو پورې مچې وسې خرج کوو به او الله پاک راله پکې ډېر طاقت او همت او اجر راکړی وي انشاءالله تاسو له به مور کوي شلمان دې غرورو ته ستاسو امانت راغی یقین وکړئ چې دا ماشومه که مور لې ورکوي او که خور لې ورکوي او که ځان له اوړه په اخلي که غوړي په اخلي که سبزي په اخلي او هغه به کور له ځي ټولو ته به اجر میلاوږي دویمه خبره ده چې ایجوکیشن ډیپارټمنټ زما دا خواست دی چې دلته دواړو سکولونو حالت ډېر خراب دی مونږ یو رپورټ باندې اعلی حکامو اکشن اخیسته او چیف جسټس اخیسته او په کار خدا وه چې اکشن په نورو خلکو اخیسته وای متعلقه خو چیف جسټس په اخیسته او شکریا ادا کوو چې ماشومانو له فرنیچر راغی لوکل چې کوم ټیچرس کانټریکټ باندې هایر شوي پی ټی سي نه هغه هم شکریا ادا کوو مونږ بچی په وخت راځي خو ایجوکیشن ډیپارټمنټ دلته دوه ټیچرس چې دي هغه نه راځي دغه غرونو نه ماشومان راځي سبق لا خو دلته ټیچر ورته نه رارسي نو ما ریکویسټ دی فیمیل ایډیو ته ورسره ډبل ایډیو ته او ډایرکټر ایجوکیشن ته چې تاسو هم لږه ذمهواري پوره کړئ مونږ خو به یې ښېګڼې به کوو خو تعلیم ورکول ستاسو کار دی چې هر شرطه یې خوشحاله اوسئ الله دې دغو لهم اجر ورکړه او الله دې نورو ټولو لهم اجر ورکړه آمین سومره بشم لره کداستا شما غواړم فرت رب غافل او کا خطا شما زدی ام بندا تی آکا رحمان رحیم یا رب العالمین